السلام علیکم زما خوګو منوالو دوستانو زه بخپل رینبو رحمان تاسو ته مخاطب یم او ما سره ډیر خوږ یو ورور مې سره ناست دی او انشاءالله تاسو به ګورئ دا صفت دغه نه دی تاسو پخپل یې پیژنئ که څومره صفتو کوم نو کم دی زما ورور مفصل افغانستان نه راغلی دی صدر پشاور آرمی فلیٹ اور ڈیر یو خوب نغمہ گو ان شاء اللہ خواب ہمشی دا اور بل مزارا ورکوٹ یارک ناس تبلا گئے جلال اور ڈیر خیستا تبلا گئے عمر کم دے ہو ماشاء اللہ علم زیاد تے اور ڈیر خیستا تبلا گئے مزارا ڈیر مزاوٹ لکھا دے اور خیستا نمو گو ان شاء اللہ ساتھ خوب بشی امید درم والسلام